خورمانی خوبانی په اردو کې وتوي خوبانی زمون د نوخار اهم سوغات دی وخت دی موسم دغه شروع سیزن شروع دی زمونږ باغونه د خورمانو نه دغه باغونه دی وخت کې کار شروع دی تاسو ګورئ زمو شاته د خورمانو کم چې ما دغه دی هغه خپل کرګونه ډکي خورمانی ډیر ست صفاتونو پل دی ډیر میوالا او ډیر خوږه میوالا زمون د علاقه سوغات دی تاسو ګورئ دی وخت دا یقینا ډیر خوږه زمون د کوم لمن خو د خلک یو بم راغی خو اب رست به خوین مګور مونږ دی وخت موجودو د زلوزو د ډاک بیسود پر رغبه کې دل د وسی علاقه باندې کوم د دغه باغ د خورمانو پای کې کار شروع دی او فصلونه چې دغه پل چې کوم دی هغه دی وخت دغه شوی پخ شوی دی د خورمانی په حق لبز دا وایم چې کله دا ډکه وکړلې شي دا سلور کال بعد میوه کوي او د دې عمر د میوې پورې چې کوم دی هغه سلویخ کال پورې دا ډکه چې کوم دی هغه میوه ور کوي ډیر خوږ ډکه دی زموږ د علاقې د پاره سوغات دی او په دې حق لبا مونږ نن خبرې کوو د دې باغ مالک هغه له اشواق خان سره چې دی وخت کې دا خپلو دغه سره چې کوم دی موجود دی او دغه کرېټونه ډکوي او د خومانو تاسو له ډېرې ګورئ اشواق اړومبې خو ستا ډېره مهرباني تاسو مونږ دومره وخت راکړو د خورمانۍ په هکله باندې تاسو زموږ ناظرین ته ووایئ چې دا څو قسمه خورمانۍ دي او دې وخت کې د کم سیزن شروع دی کم دغه میوې سیزن شروع دی ډېره مهرباني لاله تاسو راغی تاسو ټیم وستو خورمانۍ زموږ په نوخار علاقه باندې دا دوه قسمه خورمانۍ وي یو ته مونږ تریوټ وایو بل ته مونږ د بادامي خورمانۍ وایو تریوټ خورمانۍ دي نو تقریبا 8-10 دن پهله شروع کیږي مو د هغې سیزن دي نو 8-10 دن پهله ختمیږي د دواړو ذایقه او دغه مختلف دي اوس دا بادامي خورمانۍ شروع ده دا د اپریل تقریبا 15-20 اپریل نه بعد دا شروع کیږي او دا تقریبا تر مئی اخیر پورې دا چلیږي دینه بعد بیا د الوچو سیزن شروع کیږي نو دا بادامي خورمانۍ دي د مونږ وایو ډېره لذیذ هم ده او دا د ملک په مختلفو حصو کې د پنجاب او کی پی کے او در کراچۍ پورې خو خیر دا نه ځي خو د پنجاب در تقریبا در اخیری بونډری پورې دا فرمانه تقسیمیږي اشواق در ته وجه دی وخت کې بدقسمتۍ سره زمونږ ملک د موسمي تبدیلیانو هغه تیارات کې راغلی دی نو آیا دا موسمي تبدیلیاتو په دې میوې باندې څه اثر غورځي دی وخت کې یاره لالا دا غزدا وې مجدا یو های رسکی کاروبار دی او دا تقریبا په دې خورمانه باندې غډېر د طوفان اثر نه ګرځي کیږي چې دا لګه ډانډ لري دی مضبوطی او چې کوم ځاله باری کیږي او کوم غلې کیږي نو کوم لډې زیات نقصان را کوي او چې کوم طوفان یو تیز واګانې کې چلیږي نو زموږ د لوچی په چې کوم میوه دا هغه ډېر زیات نقصان غیل ورکوي او دا 5 منټو غلې او ځاله باری چې کوم نو دا د لکونو روپې بس 5 منټ کې دا ډوبې دي شي دی وخت چې کوم مارکیټ ته نو آیا تا چې کوم د خریداری کړی دا مارکیټ بیلنس ساتلې شي لکه نفع ور د وکولې شي کنه نقصان کې دا روان دی یاره اصل خبره ده چې زموږ خرچیم ډبل شي دی خو چې کوم زمیدار دی غي نه مونږ د میوه خلو کال په کال نو غي مونږ د جګم د نو ریټونو چت کړی دی او دا خو د فوکس د جوړه خبرې خو دی خو نه ریټونو چت دی خرچیم ډبل شي دی خو نسبتا د نور کلونو سره کل ریټونو ما غي حساب سره خودی نو زمونږ غټ دا وان چې کوم نو مین سیس دغه چې موږ د قدرتۍ اپاتو نه الله پاکو ساتي نو بیا یا لاک روپے غټلی یا لاک روپے بیللی نو بیا چې کوم نو غزم کو برداشت کی او چې کله دغه سیس راشي غلې طوفان راشي یا دغه نقصان راشي نو بیا ډیر زیاتې هغه بیا د برداشت نه اوس د دې ته وچ دی وخت تاسو چې کوم دا کرټون دا کوي غنن نو دا کوم خورمانی دا ټریوټ ټاک بادامي دا لاله دا اوس بادامي خورمانی بادامي خورمانی لکه دې بادامي خصوصیات سوي لکه دا خوګوي د ټریوډ دغه ټریوډ لکه ترشي کدا څه مطلب لای شي لاله دواړو دواړه خوګي هغه په خپل ځای باندې ډیر خوګمي ودا دا په خپل ځای باندې خدای یو مختلف ځای کړه دی یو مختلف ځای کړه خدای په نسبت باندې داخل زیات خوخي جی جی د دې اډو کې چې کوم نه هغه بادامي دي ځکه وایي چې د دې کوم اډو کې وي دا غي چکه چې کوم نه هغه خلک پوری او د بادام او غمینه په دې باندې ماته بالکل یقینا د بادام او مینا په دې ماتي کې خورماني باندې یعنی دا د به کول خورما دغه غونډي اډو کې د بادام غونډي اډو کې رزق وتا حیات
سو ته ویلی شي بادامي بادامي وته ویلی شي یقینا ناظرینو تاسو دا وکتل زمونږه مونږه باغ کې موجود یو اشفاق سره او خته دو کې چې دل دې کاروبار کې خته برکت ورچي او دا د موسم مو چې کم دی وخت یو موسم شروع چې د شروع دی کم طوفان شروع دی نم په علاقې باندې خصوصا زمونږه پاکستان خته پاک دي دینه د هر دغه زم کاشکار هر دغه چې کم دی هغه بچ کی یقینا ډېر خوګه خوان کوي باغ کې لکه مونږ چې کم ناستیو د باغ کې ډېر خو دغه او د دې دغه تاسو ته ما د ویډیو مقصد د دې زمو دا چې مونږ د خپل دغه د علاقو د علاقې چې کم سوغات هغه مونږ نور د ملکونو کې د مونږ کم مقیم خلک دی ایت مونږ او خو او تاسو زمو اشفاق کشر به خوګ انسان دی او حیات مونږ د ټول شکر گزار یو چې د دې دلته مونږ وخت راکو یقینا چې اشفاق دعوت نه راکې نمو دعوت کو تاسو راځي او خورمانه دا خسته خورمانه نن لته بندوز اخلي کم از کم باغ کې نینو دا کې مارکیټ کې به وی غاړه